ویلکم ٹو بٹوین دی لائنز. زما نوم مہران وزیر دے او زما سره ڈاکٹر خادم حسین صاحب موجود دے. ڈاکٹر صاحب مونږ په خپل خاورا امن غواړو, دا خو په دې سوشل میډیا باندې او ډیر خو چرته زدا خبره کوم چې څوک پاتې ایکټیولی پارټیسیپیټ چانه وکړای پکې ایساینه واخیستې نور خدا سره زما او تاسو په شان ته خلک خو بیا کوشش کړی چې په یو نه یو ځای کې پکې شریک شي, که په خیبر کې وي که په باجوړ کې په یو ځای کې شریک وي. زه نن پروګرام کول غواړم یا خبره کول غواړم په دې خیبر پښتونخوا کې چې د کم یا په ټوله پښتونخوا کې کم پاسون کم خلک را پاسېدلی وو او ډېر په ښایسته انداز کې او سیاسي خبره راوړې وه مخې ته, او سیاسي خبره د امن خبره د مخې ته راوړې وه. نو زه غواړم چې نن تاسو سره په دې باندې لږ ګپ ولګو. تاسو هم په کې شامل وئ او موږ هم وکتل. نو دا ډېر خلک وایي چې بس اچانک یو شی وشو, تاسو وایئ چې اچانک یو شی و؟ ډېر لوی نظریاتي کار اوس هغه ستاسو په شان تنظیمونه موږ زموږ په شان لږ سیاسي کارکنان هم دا کار وکړه, سیاسي جماعتونه موږ غیر پارلماني تنظیمونه موږ عمومي طور باندې چې کوم د لیک لوست طبقه د هغې موږ د سوشل میډیا په زیر د هغې تر منځ تعلق و ربط هم جوړ شو, مربوط هم شو. او تاسو کتل دا ګوره د حیرانتیا خبره, د مهران صاحب تاسو ما ته اکثر دغه راکول پیغورونه راکول که نه چې سوات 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 که نه, نو خو په سوات خو زه بدنامې ما, نو خو بیا څه چلو شو سوات کې خلک په کابل کې راووتل, ډېر کم سواد کې خلک په خوځه خېل کې راووتل. او زما یقین دی چې روان وختونو کې به تاسو وګوري چې په منګورج نشاد چوک کې او په ګراسي ګراوند کې هم خلک راوځي, او هغه به صرف یو مطالبه کوي چې مونږه د جنگ دا څومره روزګار چي دی, د پرایویټ ملیشو دا څومره روزګار چي دی, د بدمنه دا څومره روزګار چي دی, د بارودو دا څومره روزګار چي دی, د ټوپک ماره دا څومره روزګار چي دی, د بتخوره دا څومره روزګار چي دی, د دې منولو ته نور جوړ نه یو بس دا بس منونه. او که تاسو فرض کا ریاست دی اول په سر کې نه مانو چې تاسو اول په سر کې تاسو اول په دی اول سر نه مانو لکه اوس که تاسو د پولیس نظام دی, که تاسو د انتظامی نظام دی, که تاسو د فوج نظام دی, او تاسو د نن چې هر قسمه ترتیب دی اغه ترتیب تاسو اختیاروي او کوم شکل اختیاروي خدا ستاسو باندې فرض دي ضرورت تل ته ولاړې داغه تنخواه الی ته ڈی سی سی به ته ڈی ایس پی سی به ته ایس پی سی به ته ای جی سی به دا ستاسو مواریده مونږ در سره یو دل ته مونږ نه سوک داسې نه په دې زمونږ مالتونو کې آبادیږي نه با چرته ټوپک مارو ته سوک زمونږ نه سوک ملاویږي او غي سر ملګری کیږي دا زمواري مونږه لو خو تاسو به دې ته نه پری دی دا مونږ نه شو منلای چې د مټې په غرونو باندې ولې سوک راخکاره شو سنگ راخکاره شو یا په بنیر کې دا مازو په درو کې څنګه خلک راخکاره شو زموږ نمونه تاسو کتل هغې نه رستو په مازو کې په بنیر کې څومره غټه جلسه وشوه هماغه دوران کې تاسو کتل په میدان دا میدان د انتهاګر تنظیمونو بیخي اډه د اډه لکه بیخي غارونه دي لکه ټریننګ کیمپونه دي غارونه دي په هغه کې تیرا میدان خبره کوم تیرا میدان خبره کوم د تیرا میدان خبره کوم د تیرا نه تیرا میدان نه د دیر میدان خطا دیر میدان د دیر میدان ګوره ما د سواد ذکر وکړ کنه به د مازو ذکر مې وکړ نو د دیر میدان د دیر میدان چې دی دا بیخي د انتهاګرو شخصي ملیشو اډې دي او په دې کې دومره خلک راوتل او زمونږ بدر خان جی چې ورسره لکه څنګه خبرې وکړي خلک ورسره څنګه اوتړلې شو هغه یو خبر وکړه چې مونږ به لکه تاسو دا ځین یو چې مونږ به راوتو مونږ به د دې بدمنۍ او د دې انتهاګرۍ خلاف چغه پورته کوله خو کام تاسو را سره نه وي خو د هغې باوجود مونږه دغه بدمنۍ ته شکست ورکړی دی اوس خو را سره تاسو یي اوس خو رانه دلته پاتې کېدی هم نه شي که نه بیا تاسو داسې راځئ باجوړ کې څومره درنه غټه وشوه بیا داسې راځئ پې په مومندو کې څومره غټه درنه وشوه بیا داسې راځئ په خیبر کې څومره غټه درنه وشوه او په وزیرستان کې د تېر شویو دریو میاشتو نه د
میرالی په میرالی کې د ټولو تنظیمونو ترمنځ څنګه یو خبره شو. اوس په دې کې تاسو اوس ګوري یو خو هغه علاقې دي کوم کې چې د پخوان مثلا بندوبسي علاقې دي، بل هغه علاقې چې نوې ځلې دي، د دې دواړو ترمنځ د نریټیو یا دواړو ترمنځ د نظریې په حساب څومره یک تایی راغه، څومره یک جهتی راغه، څومره نو د انضمام یو ګټه به دا خو منې کړ میران سي نو دا یو منظم شکر آزاد قبایل کسې پرېږدو اوس دا باید بس اوس کلار شو دنه اوس کته اوس تاسو خو خده کنه لکه اوس تاسو باندې لکه مونږ خو نه شو ویلې پکې کنه بیا تاسو یې ته پکې سو کې کنه خو زه داسې خبره کوم چې دا د انضمام نه پس داسې څنګه یکتایی راغه او په هغې سره څنګه یو منظم سیاسي جدوجهد پذیره په دې کې دا ټول تنظیمونه شامل وو، په دې کې دا ټول سیاسي ګوندونه شامل وو او په ډېر منظم طریقه په یو نقطه باندې د ځوانانو دا ګیله هم ختمه شوه. ګورې چې تاسو په یو خبره باندې رضا کېږي ویل نه، یو پلیټ فارم ته راځي ویل نه، راغلل ټول یو پلیټ فارم ته کنه چې قام غواړي، وطن یې غواړي، ټولنه یې غواړي، سماج غواړي، نو بیا به راځي دا خلک رهبري هم هغه غاړې ته راځي او کارکنان هم غاړې ته راځي. داسې ده. اوس په دې کې یوه خبره شته چې هغه ډېره مهمه ده، هغه ده چې په دې کې ما چې تاسو ته ووې دا ټول سیزونه داسې وو چې لکه روان وو په بیکګراوند کې. دلته جرګې هم وشولې، دا اخیری جرګه خو چې کومه عوامي نېشنل پارټۍ په باچا خان مرکز کې کړې وه که نه، په هغې کې څه پرېکړې شوې دي، په هغه باندې خیر کار به روان هم وي کېدای شي. او خو داسې ده چې دا ټول د جنگ متعلق چې کومه نریټیو بیلډ شو دومره وخت کې، ډېر خلک وایي چې بس پښتانه بس غرق قوم دی، بس د ورته پراته که پراته وای بیا د دومره پسونه نه به د کومه راتلی. دې مطلب ده یو نریټیو روانه وه، مسلسل روانه وه. نو دا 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 ډېر مهمه خبره ده. ما زه چې کله په دې باندې سوچ کوم دا ټول تاسو چې د مرض زیلي او د هغه سره میلاو که نه وګورو، بیا ماته دغه شی راځي چې په مرض زیلو کې هم نریټیو تللی دا د جنگ خلاف او لوکلی هم انډرسټینډ کړی دا خلکو. لکه اوس ورایټی تاسو وویل لکه چې کوم خلک په پاسونو کې دي، کامی مشران، ځوانان او سماجی تنظیمونه، سیاسی پارټۍ کا اده کم فکر والی دي، دا ټول پکې راټولې شوی دي. لکه اوس ما په باجوړ کې وکتل جمعیت علما اسلام او عوامي نېشنل پارټۍ ورسره جو جو کیمپونه لګولي وو، نو ما دا هغه ټولې خبرې وکړلې که نه چې بس مونږ ناستو په حاکم کې او هلته به میټینګونه کېدل. نو بیا جمعیت علما اسلام منظور پښتین راته دوی ریسیو کړه، لکه ظاهره خبر د عوامي نېشنل پارټۍ ریسیو کړه خو دوی هم ورسره وو. نو دغه شای ډېر زیات فکر د دی د دې ستاسو والا خبره ده چې زه بیرته بیا ریپیټ کوم چې په دې یو خبره باندې اتفاق وشو چې مونږ په خپل خوره امن غواړو. ورته تاسو د دې جرګي خبرو کې دغه په نجه کې پړمبې زل جرګي خو مخکې ډېرې شوې دي کنه، خو د دې جرګي اهمیت په دې حواله ډېر زیات غټو کنه. دا چې په کوم په د اگست کې په 16 اگست 2022 کې، یعنی په 14 اگست 2022 کې چې کوم باچا خان مرکز کې د عوامي نېشنل پارټۍ د سوري لاندې کومه جرګه وشوه، پای کې یو ډېر لوی نتیجې ته خلک رسیدل. او اگر چې اعلامیه تقریبا هماغه وه چې کوم په باچا خان مرکز کې په 2000 کې شوې وه، د هغې نه وروسته مثلا د مزدور کسان پارټۍ د سوري لاندې شوې وه، د هغې نه وروسته مثلا بنو کې تیر شوي فروری کې د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د سوري لاندې شوې وه، د اوس باچا خان مرکز کې جلسه وشوه. نو د دې په نتیجه کې او تاسو هم پکې خبرې وکړي، د دې په نتیجه کې او خطر د دې یو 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 ځانګړتیا خو د دې دا وه چې صرف سیاسي جماعتونه نو، محققینو مو پکې، مدني ټولنې مې پکې، د بزنس او د ټریډ ارګنایزیشنز مو پکې، صحافینو مو پکې، د میډیا نمائندگانو مو پکې، د پروفیسورانو نمائندگانو مو پکې، د ډاکټرانو نمائندگانو مو پکې، د ادیبانو لیکوالانو نمائندگانو مو پکې، یو خدای ای پی ایس وال د ای پی ایس شهدا فورم نمائندگی مو پکې وا. نو یو خدا ځانګړتیا و دی. دویم ځانګړتیا سو چې دا یو نتیجې ته رسیدو، د دې په نتیجه کې د یو پښتون قومي اتحاد اعلان وشو. هغه پښتون قومي اتحاد دوه دوه کسان به دا ټول ګوندونه ورکی څور کړی دي، څور کوي لګیا دي، او چې څنګه دا د سیلاب دا دغه لګه
کینی لکه دا خلق چی سنگه تکلیف کی دی زکه چی دیر گندونه و دیر جماعتونه و دیر تنظیمونه دا سیلاب پا مدد کی لگیا دی نو اغا میٹنگ کول با گران شی چی سنگه دا خبره لگا زیادا خشی لگ دا سیلاب صورتی حال لگ گزاره او کی و خلقو تا مدد پا وقت رسی نو دا غین رستو با سمدستی طور یو اجلاس را وقته کی گی باچا خان مرکز کی و دا پختون قامی اتحاد با قاعده یو تنظیمی ڈھانچه یو ساخت و مخترازی دا پکر یو دیر لوی کار نو دا طول عمل چه تا سوئی کنا چی یو غڑی نظریتی عمل روانو بلی غڑی تنظیمی عمل روانو بلی دا جرگی عمل روانو نو دا طول عمل اخد لکول عمل روانو دا سوشل میڈیا عمل روانو نو دا طول عمل پا دو دری سوزون اتفاقو کو چه دا ریاست دا پالیسی چه دا جنگ پا ذریعه با بعضی علاقی دا خپل کنٹرول لاندی ساتو دا نمانو دا جنگ پا ذریعه دا جنگ دا اقتصاد پا ذریعه با بعضی علاقو کی خپل سٹریٹیجیکی مفادات یا خپل تزویراتی مفادات پا مخ کی بوزو دا نور نمانو دا جنگ پا ذریعه او دا جنگ دا بتخورای دا ٹارگیٹ کیلنگ دا هدفی و جنو دا تنظیمونو دا تختولو دا تختونی نی جبری گم شد گو لا پتکیدو دا چی کم اقتصاد دا نشو دا کاروبار چی کم دے سر ترلیل اقتصاد دے دا زانورون کو حملو کم ترلیل اقتصاد دے دا اقتصاد یا دا شخصی ملیشو چی کم ریجیم دے دا اقتصاد در سر نور نمنو دا قامی در سر نمنی بس نو زما خیال ہے چی پا دی ٹول عمل کی کب زو پا غلطنی مبالغانو کما او تا زما سر اتفاق کوئی دا اتیا فیصد نزیاد پختانا پا دی ٹول دا پاسون پا دی عمل کی شریک دی دیر امان ناتاسو دا پروگرام او کتو نمو کو شرط کو بل پروگرام کی استاسو سرائی نوی ٹاپک سارا رازو موسیقی